پرونده پاکستان اور نیوزیلینڈ ڈریم ٹی 20 میچ دوران سټیم چې د پاکستان بالنګون عمر ګل نه انټرویو وشتل عمر ګل چې کم دی د پاکستان د فاسټ بالنګ کوچ دی هغه ټیم مغنه د حارث روف حواله سره تاسو چې حارث روف سنگه بالنګ کوي نو مرګل ډیر زیات خوشاله زکه هغه ټیم حارث روف یو اور کړو او دوران یې پاکستان صرف ورکوډ نو مرګل ولوی حارث روف پلن باندې بالنګ کوي چې کمپلین ول مې یاد کړل دي او په هغه منصوبہ باندې لګیا دي اورډر اوټسټینڈنګ بالنګ کوي ډېر زبردست بالنګ کوي دي کې د حارس روف 2م او راغو او په هغه 2م او کې حارس روف 28 رنزونه ورک یکاوهره 2 ورکړو دوه اور کې 30 رنزونه ورک نو 15 رنز پر اور شو داږي نو هغه تایم بیا مرګل بار بار کی مرې فوکس کول هم خو دیږي کی د دغه میچ نه پاس بیا شاهین افریدی چې کم د حارس روف حوالے سره خبره کړل په هغه باندې هم ډیسکشن کوو ور حارس روف 1 اور 2 اور کړو دوم اور کې غنا 28 رنز واغشتل شو ته په دویم اور کې په هغه باندې درې چا کیو لګی دي دو اور باندې چا کیو لګی دي یو ویټ کډو او یو سنگل ورکړو نو دا ټوټل 28 رنز جوړیږي نو په دویم اور کې غنا 28 رنز واغشتل شي وږي دغه مخ کې بیا اغه نه پاس میچ نه پاس شاین افریدی نن په پریس کانفرنس کې تاسو جوړ حارث روف حوالے سره نو شاین افریدی ولوي حارث روف یو میچ وينر کھلاڑی دی هغه زموږ د لپاره ډیر خوله بالینګ کړی د پاکستان کرکی ټیم د په اړه دا هغه بالینګ په بدورت باندې مګ میچز 홈 ګټلې دي او دغه نامخې اډم میل نشکم دغه 홈15 رنزونه پخپل او چېکم دغه بالنګ واغې کې 15 رنزونه ور کړو سلور ورونې کې نو بیا غبل میچ کې ډېر سترنګ کمبیک وکړو او د پاکستان سلور وکټ چېکم د اډم میل نه د نیوزیلند نغشته لوي دداګارنګ حارس روف چېکم د به هم یو میچ وینر کھلاڑی دی یو سترنګ کمبیک پکای او په یو میچ باندې یو کھلاڑی ندي جج کول پکار په یو اور باندې یو کھلاڑی ندي جج کول پکار ټ20 دا سی فارمټ ته چې دا اني ټایم چینج کیدې شي په بال باندې چینج کی دی شي په هر کیچ دراپ کول باندې چینج کی دی شي په هر فیصله باندې پورا د میچ رزلټ چینج کیږي نو ټ20 فارمټ حوالے سره حارث روف چې کوم دی یو خپل ډیر دار شاهین شاهین افریدي د خپل خبر شاهین افریدي خپل کلاډیان هوم دفاع کوي د میچ باید نه پس هم په پریس کانفرنس کې بابر ادم حوالے سره اعظم خان حوالے سره هم غو کول جواب ورکړي اعظم خان حوالے سره هم ویلي چې اعظم خان په ډومېسټیک کې او په لیګز کرکټ کې د غړې خاص سټرايکټ ریټ ډیر غټ غټ سکورونه کړې دي میچونه د خپل ټیم نو دparagraph تلې دي خو اغه لوي ټایم ورکول پکار دي ټایم ورکول کیب جاوید هم ویلي دي د اعظم خان چې سومره هم مطلب خپل مطلب د دارموين خان زوی دي نو دموين خان چې سومره مرګ لري دي نو اغه دي اعظم خان ډیفند کړي دي د خان بچاو د پاره چې اعظم خان نوور هم ټایم ورکول پکار دي او چې کله د سکور شروع کله نو د بره پاکستان د پرړې غړ غړ سکور نو کړي نو د غران شاهين افریدي هم غ ډیفند کړي دي بابر اعظم حواله سره هم شاهين افریدي غټ خبرې کړي چې پاګيال لري پرون مازان له یو کمپلیټ ویډیو جوړ کړي و کتری بای تاسو جی ن اوس د حارس روف حواله سره هم شاهین نفریدی خپل بیان جاری کړی دی چې حارس روف یو میچ وینر کھلاڑی دی او هغه پاکستان د پرمخ هم میچز ګټلې دي او راتلونکو ټایم کې به هم میچز ګټي نظر حارس روف حواله سره اپډیټ سوجي پرونی میچ حواله سره د ویډیو کټورزي ته مننه ویډیو مکمل ګرو سره زرو شریک کړئ قنات خپل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ وسه